الحمد لله العزيز الحميد الودود، والصلاة والسلام على صاحب اللواء والشفاعة والمقام المحمود. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، غدوها شهر ورواحها شهر. ترطولنا مخي ولن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دویم په مجلس کې د ماتر امام صاحب استاذ می او د لوګر بابا صاحب او اغا صاحب محترم نور څومره مشران علما دي، ټولو نه اجازه غواړم مجلس دی یو څو لنډې خبرې کوم. دریم شیخ صاحب محمد نسیم او جناب مفتی صاحب او د دې مدرسې اراکینو ټولو ته د دې حافظانو مبارکي وایم. الله عز وجل دې ورته مبارک وګرځي. الله دې توفیق ورکړي چې د مدرسه نورم په پښو ودرېږي. زه پرون شیخ صاحب راته وویلې چې زه به موضوع درته وایم، ته به په هغه باندې خبره کوې. میل صحیح شیخ صاحب محمد نسیم د محدثینو یعنې په تاریخ باندې څه خبره وکړه، نو دی د ما ملګری ده او زورور ملګری ده، نو زه به خپله موضوع بدله تاریخ په موضوع څه خبره وکړم. کابل یم په کابل کې او د کابل یو لنډ تاریخ به ووایم. کابل د افغانستان په تاریخ کې تر ټولو نه اولینی ولایت چې فتح سوی او چې اسلام ورته راغلی هرات په ټول افغانستان دغه اوسني افغانستان حدود یادوم که نه هرات د پخواني خراسان برخه ده. کابل بیا خراسان نه ده، کابل هند د پخواني خراسان د اوسني افغانستان اولینی فتحه د هرات سره بوشنج هرات د دې فتحه سوي یا 18 کال د هجرت ته یا 22 کال د هجرت ته. ډېر مقدم اسلام دې ځکه ته راغلی. خلافت د عمر رضی الله عنه ډېر اوږد نه غږېږم ځکه د ما اصلي مقصد کابل. دویمه فتحه د افغانستان د مرغاب راغلی، د بادغیس مرغاب چې تېر کال زه ورته تللی وم. زړه کې مې دا یو ارمان و چې ویې وینم، خوند یې راکوي. نو دویمه فتحه د مرغاب سوي. دریمه فتحه بیا چې اوسنی چې چکتور ته وایي دغه وخت تالوقان ده، دې ته تخارستان سفلا وایي، یو تخارستان علیا ده د بدخشان تخار، هغې ته تخار د بدخشان وایي. تخارستان علیا دا تخارستان سفلا ده چې دا چې چکتو او تالوقان د موږ دوه تالوقانه لرو. زه وایم په دې نه غږېږم، د ما مقصد کابل. زه په کابل خبره کوم. هغه د فتوحاتو لړۍ راشروع سو. تاسې ډېر خبر دي ځوانانو ورونو، تاسې د مستقبل واکمنان یې، تاسې د اسلامي جغرافیې او د اسلامي امت د راتلونکي واکمنان یې. خبر تاسې ته کوم او سړی خپل تاریخ وپېژني چې موږ څوک. نو د کابل فتحه د عثمان رضی الله عنه خلافت، کابل هم دوه وارې فتحه سوی. یو وارې د عمر صاحب خلافت، د کابل واکمن رتبیل شاه نومېده. کابلستان یوه لویه بادشاهي وه. زه به یو وارې د کابل جغرافیې حدود وایم چې کابل کم ځای. د اوسنی حدود دا تنها کابل نه ده، میدان وردک، لوګر، کاپیسا، پروان، کونړ، لمغانات او
پخوانی ادینپور اوسنی جلال آباد. جلال آباد خو بله ورځ دا نوم پکې ایښودل سوی، پخوانی نوم یې ادینپور ده. لکه دا د پخواني هند برخه ده. جلال الدین الاکبر چې دا د مغولو د واکمنانو یو واکمن تیر سوی په دهلي باندې، هغه د وجې نه دا نوم جلال آباد پکې ایښودل سوی. جلال الدین الاکبر پخوانی نوم ادینپور. دا ټول کابلستان ده. داسې چې یاقوت حموي وګورئ، معجم البلدان کې لیکي وي د کابل په بعضې ساحاتو کې واوره کېږي، په ډېرو ساحاتو کې نه کېږي. چې سړی وي دا دنیا بدله سوي که څه چل د هغه ساحې پکې. نو لا د پکتیاو د پکتیکاو تر وزیرستانونو برمل پورې بعضې روایات داسې هم شته چې دا هم پخوانی کابل د خوست، دا ساحل د پخواني کابلستان برخه راځي. زه چې اوس کابل یادوم ذهن ته مو دغه ساحه مه راولئ. کابل، میدان وردک، لوګرونه، کونړونه، لمغانات، عین تر خوست او تر برمل د پکتیکا پورې، دا ټول داسې ذهن ته راولئ. خیال کې دا جوړ کړئ زه چې کابل یادوم دا خو دي. کابل یو وارې چې فتحه راغله د عمر صاحب زمانه، خو رتبیل شاه چې د کابل واکمنو د خیانت وکړ، بیا قیام د صحابو د اسلام په مقابل کې قیام مردومي وسو، بیا تر بوست او تر کشک نخوده پورې میوند. دا اوسنی کندهار هغه زمانه کې نشته، دا اوسنی ده د بازار. هلته د کندهار هلته دوه ولایتونه دي، نه روزګان شته نه هلمند شته. دوه ولایتونه دي، یو زمینداور ده چې موسی قلاو سنګینو دغه ساحې دي، او یو رخج ده. رخج چې اوسنی پنجوایي ورته وایي د کندهار، دا دوه لوی مرکزونه دي. دغه وخت دوه ولایتونه زمینداور او رخج، د مسلمانانو لښکرې بیرته زمینداور او تر رخجه ورسېدې. کابل د مسلمانانو له واکه ووت. کله چې شپږدېرشم کال راغی، شپږدېرشم کال د هجرت د عثمان رضی الله عنه خلافت، کابل ته د عثمان رضی الله عنه په خلافت کې یو صحابي عبدالرحمن ابن سموره رضی الله عنه، دی د دغه محاذ د جنگ واکمني ده ته وسپارل شوه. هغه طرف ته بېله قومنده وه د سند، اما د خراسان او دغه خطې دپاره د عبدالرحمن ابن سموره په ځکه هغه چې فتح سوی و هرات، هلته عامر ابن قریظ، عبدالله ابن عامر ابن قریظ د جنگ قمندانو صحابي و، او عمومي قمندانو قمنده له ده سره احنف ابن قیس فاتح، یعنې د جنگ د وسلوال فوج مشر احنف ابن قیس تابعي و. کابل کې بیا د جنگ قمندان عبدالرحمن ابن سموره و. ابو داود د احادیثو یو کتاب ده، او د دې کتاب کې د صلاة الخوف ډېرې طریقې ذکر کړي. د احادیثو کتابونو کې ډېرې طریقې د صلاة الخوف په ابو داود کې دي. هلته ابو داود کې عبدالرحمن ابن سموره نه نقل کوي صلینا صلاة الخوف بکابل. هغه کابل دی چې ابن سموره دلته د صلاة الخوف لمونځ کړی. نو کابل صحابي فتح کړی، اما جنگی قمندان دلته مهلب ابن ابي الصفر، مهلب ابن ابي الصفر دا د جنگ قمندان له ده سره و چې تابعي و. نو کابل د بادشاهي ځای، کابل کوم چې کې والي کېناست، خیر ما سره په تنکیږئ نه، نو زه چې اوس یو څه وایم جلسې ته
اگر چې زه ډېر څه ورځو کې جلسو ته ډېر نه ځم چې جلسې ته راغلم مشرانو علماو نه ډېره معافي غواړم یو څه خبرې خو باید وکړم دا موضوع انتها ته ورسو کابل دا د واکمنانو ځای د کابل نه دیوال چاپي 6 متره د دې دیوال عرض په دې ملک کوی کم کابلیان یو خبر نه یو د کابل 15 دروازې وي او د کابل اصلي حدود په کوم ځای کې وي دا دارالخلافت هغه زمانه کې د اسلام چې راغلی دارالخلافت نو د والي مقام دلته ولایت نو کابل له ګذرګانه رانیولي د ګذرګاه پله او دیمازان چې د دیوال نښې اوس هم دا حدود داسې راځه کابل کې یو ځای د باغ علي مردان ورته وایي که مو لیدلی وي ویې ګورئ دا د لاهوري دروازه چې د دې مونږ طرف مونږ تاسې چې د کابل ته ورځو لاهوري دروازه چې ورته وایي ځکه لاهوري دروازه ورته وایي دلته هم غټ دیوال 6 متره ډبل دیوال او تقریبا 9 متره د دیوال طول و جګوالی دلته یوه دروازه وه لاهوري دروازه یې ځکه ورته ویلې چې له کابل نه به د لاهور طرف ته انسانان تلل کوم ځای دا ځای لاهوري دروازه او هغه د عیدګاه دغه عیدګاه جومات مخته ده باغ علي مردان دلته خبر درته کوم نو دا د کابل له سیند نه اخواته کابل نه و کابل دلته دغه بالایسار دا اوس چې موږ تاسو شهدای صالحین ورته وایو دا د چارسیاب ولسوالۍ اډه چې د څه نومېږي قاري سیدواله دغه دې څه نومېږي شور بازار ده دغه ساحې یو پنډ دیوال له دې نه راچارپېرو دا کابل دلته د کابل واکمنانو او دروازې به قلپېدلې او خلاصېدلې به پیرداران یې درلودل څه عجیب خوند به و هغه زمانه کې نو دا کابل کله چې رتبیل شاه واکمن و یو کافر د اسلام نه مخکې کابلیان بت پرست د بت عبادت یې کو دغه بالایسار د کابل دا د بودایزم یو لوی معبد دلته د بت عبادت کې د میلاد دویمه صدۍ کې دغه بالایسار د کابل د هندویزم د دین خلکو جوړ کړی بودایانو جوړ کړی نو صحابه راغلل د اخر وار چې کابل فتح کېږي 14 کال د هجرت یعنې د نن نه له 1400 کاله نه زیات لکه اوس خو 40 نو تقریبا 1410 کاله مخکې کابل ته اسلام راغلی مونږ د الله ډېر شکر ادا کوو چې په دې خطه کې الله چې د چا تر ټولو نه مخکې اسلام نصیب کړی هغه مونږ کابلیانو یو بیا دا دویم وارې فتح بېرته داسې تللې او کوم طرف نه صحابه راغلي ده باندې ډېر بحث نه کوم اصل کې فتح د غوربند د لارې نه سوی غور درب د غرونو دروازه غوربند اصل کې غور درب ده درب دروازې ته وایي نو د غوربند دروازه د غرونو د غرسیستان دروازه ده اصل کې صحابه د بامیانو له لارې نه چې کله غوربندونو ته راځي علت یې دا ده چې موږ په تاریخ نه پوهېدلو موږ دا 100 کلونو یا 40 کلونو کې یا 50 کلونو کې انسانان جنګونو ته تحریکول چې د کفر مقابله وکړي موږ چې علم ته نه پرېښودلو اوس د علم وخت راغلی ځکه زه مجبور شوم چې په تاریخ بحث وکړم نو د کابل محاصره وشو کابل چې محاصره شو نو د کابل محاصرې په میاشتو دوام د جنگ قومندان مهلب ابن ابي صفر سره تر دې نه واړه قومندانان زیول عباد ابن حسین الحبطي
او بل عبد الله ابن حازم السلمي دا د جنگ هغه د کندکونو قومندانان دا و تابعین و د کابل د فتح میاس کې ونیولې دا محاصرې د اصلي کابل د زړې د یادوم دیوال کې تر 15 دروازې یو دروازه د دیمازنګ و د کابل فتح د دیمازنګ له طرف نشوي دا دیوال له وجه مات شو نو منجنیق چې دغه زمانې وسله یکه به ډبره کې خودله وارولې د دیوال پرله پسې وویځي 6 متره د پایې ونیسئ د مصالح ملګري چې ناستې دغه څه کوي چې ناستې د پایې ونیسئ د بل سړي سر ماته هر څوک چې پایې سره ناستې تکیه مو پې کړې ویې نیسئ ډېر داسې هغه مه کښېنئ که نه وایي ذهن بسیط ته ټول ماته متوجي شي هلته مو سر ماته نو د کابل په فتحه کې چې میاشتو دوام وکړو نو دا دیوال د دیمازنګ له طرف نه دیوال پرله پسې د صحابو او د تابعینو د منجنیق مرمۍ وویست لنډې دا دیوال کنډه عادت دا و چې د شپې جنګ نه کېده د ورځې به جنګ کېده او په جنګ کې خو یو توپچي قوه او یو پیاده وي د پیاده قواو مشر عباد ابن حسين الحبطي د خپلو مجاهدینو ته وویل چې نن شپه ټوله شپه جنګ ځکه یې جنګ وکړ چې دوی یې دیوال بېرته جوړ نه کړي ټوله شپه جنګ وشو جنګ چې کافرانو غوښتل چې دا جنګ بند سي او موږ به دیوال بېرته جوړ کړو پرې نه کړو ټوله شپه جنګ سهار د کابل د هغې دروازې نه چې د دیمازنګ طرف ته ونو چې دا به کم چې کې وه او څوم نادر خوند به یې کو چې کابل نه پنډ دیوالونه چارپیر او دوی ځکه د هند عادت دا و چې هندوانو به چې جنګ کو د تیل په واسطه یې یو غټ سپین تیل دی د کابل د دروازې نه راوویست چې دروازې نه راوځي د صحابه چې دا دیوال یې ویستلی د دې دیوال نه د مسلمانان وتم به یې شاته او دوی دیوال مسلمانانو کې حتی روایتونو کې داسې راځي چې د څنګه پیل دروازې نه راووت مسلمانان دروازې ته راورسېدل په دروازه کې په پیل حمله وکړه پیل یې ووځېد په دروازه کې چا مړ کړ پیل علما وایي یا مهلب ابن ابي صفر خپله مړ او یا عباد ابن حسین مړ کړ چې د جنګ قومندانان وو دوی خپله مړ چې د پیل مړ شو روب په دښمن کې خپور شو د اسلامي امت لښکرې د سپین بیرغ لښکرې د کابل په پنډو دیوالونو راننوتلې 14 کال د هجرت و د لا اله الا الله محمد رسول الله بیرغ د کابل په هسکو غرونو باندې ورپېد د بالاحصار چې د رتبیل شاه د خلافت امپراتورۍ وه د توحید نارو وزنګوله کابل ته اسلام لږې ورځې نه راغی او کابل فتح شو ډېرو تاریخونو دا خبر لیکلې د لازري البغدادي په فتوح البلدان کې لیکلي ابن الاثیر کامل کې لیکلي امام الذهبي تاریخ الاسلام کې ذکر کړي بیخي ډېرو کتابونو کې شته د دې نه به تېر شو کابل فتح تاسې پوهیئ چې د کابل په فتحه کې څوک وي چا حسن بصري ته وویلې هل غزوت جهاد دې کړی کم وخت کې غزوې ته تللی وي نعم غزوت الكابل مع عبد الرحمن ابن سموره عبد الرحمن ابن سموره سره د کابل په فتحه کې وم هغه حسن بصري چې لوی محدث الله عز وجل علم لوی خدمت نصیب کړی امام الذهبي په سیر اعلام النبلاء کې یوه خبر لیکلی کرامة ثابتة دغسې عنوان